کانودی تیش بیانه نگورتا تیش پتوی بیانم نکی بره دش پی با پاتی دش پی بر پاتی اول لات رو تارو خصوصی جوره کانودی قلیم نلر دیر لگ دش پی نما جاونا اڑخ لگون کی مطلب دا چی بارہ گھنٹی شپا وا اندو با سلور گھنٹی پیزن گھنٹی آرام کو دا شپا گو گھنٹی اتا گھنٹی بدا اللہ سر بود بیم دگو مناجات کو لیکن اموز چی دا اللہ سر خبری دی کل سڑے ادری گی او اللہ بروی دنیا دا چی دا تھی دو دنیا پر شاو گردولا اللہ تا ادری دا بس اللہ تا دے ڈارک شا لکا سوی چی سڑے موبیل ملاو کی اگر بل آل تا گوچت کی اتا تو یو دارک شوی دک کرن دا اللہ اکبر چی دو بستا تا اللہ تا ڈارک شد غدا کی تو چی خبری کہ الحمدللہ وی تا اللہ جواب درکی تو چی الحمدللہ رب العالمین نا اللہ وی حمدنی عبدی ارش تا تا جو آواز رازی چی حمدنی عبدی زما بندہ زما حمد ویلی خو اللہ چی دکور پا خبر پوئی گی کمی چی وی چی دا الحمدللہ پا مانا نا پوئی تا لکھو اللہ جواب نرکی چی تو الرحمن رحیم نو برن جواب راشی تعالی چی اتنا علی عبدی زما بندہ زما سنا ویلی او کله چې ته وای مالک یوم الدین نو برن آواز تا ته راځي بالکل محسوس کیږي به ته ګورې دا یا ساتئ کله چې قرآن تاسو زده کوي دړه د اخلاص او بیا موس کوی د الله د رضا دپاره صحیح یې په سوچ سمجھ سره کې نو تا ته بالکل محسوس کیږي چې ما د الله جواب راکوي دا هغه موس بیا جدا خوند دی نبی اسلام چې به کله خفه و وی ارحنی بصلات یا بلال بلال اذانوکه چو موضوع کی جڑا خوشحال ہے ولی اللہ تر بے خبر کا اللہ بولا وسر خبر کو لگا ستا ہے اور محبوبی ستا استاد دے مثلا اتو تراشی ما سر لگا تکی نے ولا سمٹا تو جری ٹھیک بڑا خوشحال ہے من کو استاد سر خبر کو دس شی ما زما خبر بسی خدے پاک تا در خبر کی پم اس کے نو دش پی چ تو لاڑی ارس نہ کشی نہ کر درو دی ہو بیام چت ارن بہ ہوگی گی معشوم بج اجاڑی صبح خبروں کی سڑی توجہ گڑ وڑ شی دش پی دا ودر دل چی دی پدی کے انشاءاللہ بری بہ تفسیر کو بزرگ ہیں مزامل کے چ دش پی دا خبر دا مو ددی س فائدہ دا اور ددی س برکات دی دا کو کہ بالکل سڑی توجہ اللہ سے ادا سڑی تے بالکل محسوس کی گی کہ بات اللہ خبر کرے نو دش پی تا اللہ جواب نور کئی تش پدی نہ کی گی چی بس توحید با بیانے قرآن با بیانے دش پی با پاسی ہے واللہ سر بتارو خصوصی جوڑے پدے کی کانو دی قلیلہ میں آلے اوز کو شپی اگدیش پی یوانی ما گینٹا تقریبا شپر سار دگاڑ یو دک اگدہ شوا تقریبا گینٹا یوانی ما دماخام دگاڑ اگدہ شوا دری گینٹی یا دونیم گینٹی شپا اگدہ شوا او سو چھو سر دیش پاتے بڑی غافل ہے دیر سس پی د شپې پاتې ډېر خوند کوي تاسو ته وګورې د ورځې ټول کارونه بدلته ما یو ملګری دی اما ته وایي چې د شپې پاتېما نو زما کارونه ټول اسان شي یقیني خبره م ده الله دې سړي سره امداد کوي دی دی مخکې به د یو ښایسته والی پیدا شي د شپې چې لکه تا ته الله خبرې کوي ډاره کړه کانو د مؤمنانو صفات چې ذکر کوي د وګورې سورت آل عمران زه دا سبق به دګو دا مېلمانه م راغلي دي ما به سورت به خلاصوم خو ځان آیت نمبر والا سب ہو رہا ہے نہیں بتنگ چیف ہوں نہیں دوبارہ دن سنا چی بیاس بھائی ری چی تنگ کرو آیت نمبر والا سب اللہ الصابرین صبرناک دی پا مشکلاتو کے والصادقین رشتی دی پا بیان کے والقانتین آواج دی کم کلی اللہ تا والمنفقین او خرچ کم کی در مومنان صفحہ ذکر کریں والمنفقین او خرچ کم کی در اللہ پا دین خرچ با کئی پیسے با لگے پیسے پا دین بگٹے نا مولئی سے پیسے پا پی لگے کاجد اللہ کی با لگے کمالدار ڈیرے با لگے والمستغفرین بالاسحار او بخن غفتون کی در اللہ نا بالاسحار وقت سبا کے وقت پیش بنی کے اسحار د سحری ټیم کې د کټیم نبی اسلام فرمایي وای خدای پاک د پښمنه ملکه د تهجد ټیم د کوه کې الله د دنیا والو ته متوجي شي او اعلان کوي الله اعلان کوي خپل حال میں مستغفر فاغفره سوچ ته چې معنا بخنه ورته بخنه کوم
حال میں مستردق فاردقه تو کتے چی ما ردق واری ردق دی خراب دے مزدوری دی خرابا نوکری خراب دش پی پاسا کنا موضوع کا اتر کا تو عمر نبی اسلام زیاد کری اکا زیاد کے دائر سوا کولے شی سورا چکے و اتر کا تا کوا کا تا نا وقت دورکا تا دریس دورکا صدون کولے شپگون کولے شی خوچی داو کے واللہ تا لغنلہ فجد کے رزق اوغانا نوکری دا بچو نوکری نیشتے دکان بھی خراب دے صحت بھی خراب دے دش پی پاتا کنا تا اللہ نا اوغانا اللہ اعلان کئی چی ما نا اوغانا دش پی دکٹیں بہترین دے نو دش پی پاسا دل تکے دو مومنام صفات دو قرآن والو صفات والی دے با دش پی پاسی اپی دو وقت دبوس خبار تو کئی اپا تا فرض دے دش پی دا خصوصی اللہ تر تعلق جوڑی کبنے وانے کانو دائی پا دنیا کی قلیل امنا لے دیر دک دش پینا ما جاؤنا اڑخ لگوں کی لگ اڑخ بے لگو یعنی لگ بہت دکیر دیر با اللہ تا گلاڑو و بالاسحار اف وقت سبا کو وقت پیشمنی کے ہم یستغفرون دیدی بخنا وقتون کی دای بل صفتا و فی اموال ما اپ مالون دی کی حق حق دے دے پار دے وقتون کی دے پار دے وقتون کی تش بیش پی پی عبادتون نکی مال بدا کے مولی سے مال بدا کے نو مال بکن گا لگے چھ سڑے گٹا نکی اپ اس مال لگے مزدوری بکے کندا ٹو بھر مزدورے کئی تو مزدوری کا چسار منو کے یو گاڑا راواغ لگو گردو اللہ پر درکے یا دکانوں کا یا سبت سکا صحابہ اکرام چیو اگر بد دین کاروں کو اترا بے دنیا کاروں کو امامان چی سورو دیٹھو لے دین کار دنیا کار پولو کو دا خروس تو بیا تقرد دا صدر بیل سو کالو شو چی دین خلق دنے دا ماشو گردو دا دین امک کے چچا پا دین بان پیسی یا قصدی یا پا امامتائی بانے یا پا قرآن بانے یا پا دمون بانے اگر دبا خلق دین فروش ہوئے دا خبر بچانا ماندلا نو مال با لگے اگر حق ہوئے یعنی تا تر دبا مسلمان حق دے تالا اللہ پیسی درگی تا مالدار ہے نو تے چون دکی گے لوگوں نے تحقیق کو گے چھ پا گاوان کے سو خو اگندو دے شوئے پا گاوان کے سو غریب خو نیشتے چھ ندے چھ اگر سر دا ڈاکٹر پیسی نیشتے لکھتا تحقیق کو گنا نو پیسی والا ہو لے گا او سائل او محروم محروم ہوتا دکھوی چک بعد کا خلق غیرت یعنی نو گواڑی بعد کو گواڑی خو بعد دا سی چھے لوگ نا بمرش گواڑی نا لکہ صحابہ اکرام با نو گوختا او سم دا سی خلق شتے دا لوگ بمرش گواڑی نا چانا او محروم دکھا محروم سو کر ورکی نا خلق ہوئی دے مالدار دکھا گواڑی نا نو تب آگر ورکی اصن میں ورکی دشپی ورش ہوا ہے ہر وردہ وہی داتیر ہوئے بعد دس سال بھی لگا لزدر اور کا پنزر اور کا شلزر اور کا لاکھ اور کا کاروبار خراب دیتا مالدار اور کو تو کرنی کو نہ پور کو لگا وفی اموال دا بل صفت دے وفی اموال اپا معلوم دے دی کیر دی جنتیان کے حق ان حصہ دا لسائل دفار غفتون کی والمحروم دفار دن غفتون کی وفی الارض او دلیل دلال شروع شو عقلی دلال بیا پدے وانے